میرے پاکستان تحریک انصاف کے غیور لوگوں آپ نے دیکھا الحمدللہ آج پورے پاکستان میں پی ٹی آئی کے جھنڈے لہرا رہے ہیں آج ہم سے جو لوگ خوش ہوتے تھے کہ نشان بھی چھینا اور خان کو بھی چھینا جیل میں ڈلوایا اور امیدوار بھی چھینے کاغذات بھی چھینے یہ چھینا جپٹی کرنے والے لوگ دیکھ لیں کہ یہ ہمارا جھنڈا ہے یہ ہمارے لوگ ہیں یہ ہمارا عزم ہے ہم خان کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں میدان بھی ہمارے پاس ہے نہ ہم کسی کو اپنا میدان چھیننے دیں گے اور نہ ہم بزدلوں کی طرح سرنگو ہوں گے انشاءاللہ جو بے گناہ قیدی 804 اڈیالہ جیل میں صرف ان ناکردہ گناہوں کی سزا کاٹ رہا ہے جب اس نے یہ نعرہ لگایا کہ نظام بوسیدہ ہے پاکستان میں عدالتی نظام نہ کڑوا ڈول ہوا ہے بلکہ زمین بوس ہو چکا ہے ان کا نعرہ تھا کہ قانون کی حکمرانی لاؤں گا ان کی آواز ہے کہ پاکستانیوں کو سماجی انصاف دوں گا تو لہٰذا اس کو نہ ہونے سے یا روکنے کے لیے پاکستانیوں کو ڈرایا گیا آج میں آپ سے پوچھتا ہوں کیا تم ڈرے ہو کیا تم ڈرے ہو بند کرو یار دیکھو مجھے سنیں پاکستان کے طول و عرض میں یہ نعرے ہم نے لگوائے آپ کے نعرے ماند آ رہے ہیں آئیس آ رہے ہیں میں پھر پوچھتا ہوں کیا آپ ڈرے ہیں کیا آپ خان کے ساتھ کھڑے ہیں کیا آپ زائد وزیر کو جتوائیں گے کیا مولانا نسیم علی شاہ کو جتوائیں گے کیا آپ مولانا کی سیاست کا جنازہ نکالیں گے تو پھر آج آپ کو مبارک ہو آپ نے میدان مار لیا ہے واو رہی غیرتی پشتنو وزیرو ڈیر ربانے گرانیو ڈیر ملگری میدی پشے واو رہی پا خدای پشتنو ٹول کبیلے غیرتی دی خودی تاسو یو تاریخ تا او پا تاریخ ماندے تاسو وار عمر فخر کولائی سو نو لہذا پا دگے خاورے نو لہذا دیر سپنجیری اولاد دی وقت بطیر سی خو زمانہ با دا غیرتی دا زڑاورو دا لیرانو وار عمر بے یاد ساتھی نو چھے مرگ حق تا مروبا اشائر وائی وے مرشا دا سے مرشا چھے وطن در پسے وہ جاڑی خپل باہا سے جاڑی خپل باہا سے جاڑی چھے دشمن در پسے وہ جاڑی نو پا خدای وہ در آمنا قیدی نمبر 804 جواب اور کو 804 قیدی نمبر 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 804 بس بس قیدی نمبر 804 انڈس ہائیوے بھگو
امجد خان ډیره مهرباني اوس ما تم دوه نارو جواب راکئ وای خبره واورو مری په سپا کو داسې درنجر وکو چې د امزه کر لاندې اوسنی خوشمو دا عمران خان عمران خان پی ٹی آئی پی ٹی آئی ډیره ډیره مننه درنه لاړم که ژوند دي بیا ور سره وینو پله کی چې او چې چرته چرته دي د کردار سکروټونی مې کړې دا شنر دا تکړه دا غیرتی دا ایماندار دا ملنسار دا پښتین دا په خیبر پختونخوا خبره کوم نو لهذا دا دې نه کښلي امیدواران د دغه بنو د خلک په قسمت سے نس لهراتله کا چوک پیسې ته ایمان وایي یا چوک دماغی طور باندې نه پوهېږي او اوس هم ړوندي چې ملا به جنت درکوي جنت اشره مبشره باندې ویلی سوي دي چې دا خلک جنتیان دي نور خو بیا به روز محشر دی هر مسلمان حساب کېږي اول خپل حساب نه جان سپاکا بیا دا ساده پښتانه چې بار بار د جنت په نام دین په نام او دیتا اردو چې ورتای دین فروشي دا دین فروشی خاتمه وکړئ پښتنو پښتنو نن خو مو دا تاړو همغه نسته مزه نسته دا لږ خو تړپ ورکئ بله دادا یوه خبره تکم 8 فروری غلې یو منټ تاسو واورئ 8 فروری پورې موږ سره دا طریقې دي ظلم دا کله یوه ډرامر سره جوړوي او کله بل ډرامر سره جوړوي یو ټیم وي چې پی ټی آئی جنډه به چې کوم دا موږ لیدل نه غواړو تھانےدار پولیس ریاست ڈی سی دا ټول بدمشی شروع کړې وا خو پښتنو چې کله وویل چې پښتون سرچټی نه مني نن مو دا جنډې داسې ولاړې دي چې الحمدللہ راځئ چې په ساړه موکو واورئ دومه خبره موږ ته پته نشته چې دا 2 فروری پورې نورې چې کومې ډرامې کوي خو ویښ سو دې ته ویښ سو چې 8 فروری د الیکشن په ورځې به د تا ایجنټان پولینګ ته پرېږدولو ته نه پرېږدئ نو لهذا که پښتونخوا کې په یوې علاقه چې داسې اوسي او خبر شو چې ډومیل یا منډان یا بس یا خیل په هغې چې پی ټی آئی خلکو خپل ایجنټ ونه رساو نو دا به سټل دی دغو ټولو خلکو اقومو بېغیرتوبي دا به کو انشاءالله ایجنټ به رسوو دوم پلاننګ دادا چې بکسې به بدلئ نو ایجنټان با په خپلو بکسو داسې ناستی داسې به په ناستی لکه نن وخت چې ملاګان په خپل په دولت باندې پارې ورکوي آخری دو باتیں اردو میں